دروغو د شکل متعلق درته ویم. حضرت ابراهیم علیہ السلام د قوم سره مقابله رااله، نو قوم روان دي زی اختر لا میلې لا، نو د قوم به عادتو چې کله د اختر میلې له بتلل، نو یو لوی حالو د دوی عبادت خانه و هغې کې بوتان پرات ولاړ به بلا بوتان به پکې یو غټ بوت او څه پکې واړه واړه بوتان. نو دی به دا چلو که چې دی به خوراکونه میوې راوړې او په هغه حال کې به یې د هغه بوتانو مخې ته کېښودلې چې دا زمونږ د بوتانو مخکې پراتي دا خوراکونه برکتي شي. نو چې د میلې نه به رالل نو بیا به هغه خوراکونه خوړل. نو چې میلې له تلل نو ابراهیم علیه السلام ته یې ویل تم را سره میلې ته لاړ شه که د هغې میله به څه وه خو هغه خپلو بوتانو ته به یې رام کول. حضرت ابراهیم علیه السلام ورته انی سقیم، زه بیمار یم. دا اوس دروغ نه دی، ځکه چې ابراهیم علیه السلام ذهني مریض دی. مرض دوه قسمه دی، یو د وجود مرض، یه سړی د وجود نه بیماری، او یو ذهني مریض. نو ذهني مریض دی، ذهني هغه د لیونتوب نه ګورې، ذهني دا سوچ کې پروت دی چې زما دا قوم ولې نه مسلمانانېږي او دا قوم مې ټول دوزخ ته روان دی ظالمان، او دا په کفر و شرک کې ولې مبتلای زما خبره نه مني. دقه سوچ یې دی. نو د دې نه غټه بیماري بله شته؟ قرآن شریف کې الله حضور پاک مبارک ته فرمایي لعلک باخع نفسک الا یکونوا مسلمین. داسې دی وایي چې ته په دې مکې په دې کافرانو پسې ځان هلاکې، لعلک باخع نفسک، ته جوړ ځان هلاکې، ځان وجلې، هر وخت په سوچ کې پروت او جاړې چې دا کافران ولې نه مسلمانېږي. نو حضور پاک ته الله وایي چې ته ځان هلاکې د سوچ د وجې نه، د فکر د وجې نه چې دا خلک ولې نه مسلمانېږي. دقه رنګې حضرت ابراهیم علیه السلام سره دقه سوچ او دا فکر و پیغمبر سره د امت ډېر لوی فکري. هغه ته خو پته چې دا سبا جهنم ته روان دی. افسوس که دوزخ نه بچ شو او دی مسلمان شو او الله ول ایمان ته مخه نیغه کړه، دا سوچ د پیغمبر. نو دا بیمارتیا د بدن نه وه او دا روح، یعنی څه دا هغه ذهني ټینشن چې ورته مونږ وایو، زه به دا معنا وکړم، ذهني ټینشن ورته ټینشن دنه بیمار دی، د قوم پسې خفه دی چې دا ولې رانه بل طرف ته روان دی. نو خبره چې وایي زه بیمار یم، نو په ظاهر کې چې یو سړی وایي زه بیمار یم او دی په سوچ کې پروتي د بچي د وجې نه، د قوم د وجې نه، د ښځې د وجې نه، نو دا خبره دروغ ده که رښتیا راته وایه اوس رښتیا ده. پیغمبر نه دروغ نه ویلي کېږي، پیغمبران د ګناه نه معصوم دي. دا زمونږ د اهلسنت والجماعت عقیده ده، پیغمبران د ګناه نه، پیغمبران مخکې معصوم دي، رستم معصوم دي، پاک دي بالکل. نو خبره دروغ نه ده، رښتیا ده، خو شکل یې ټیک نه دی ظاهر کې. ځکه ظاهر کې چې څوک وایي زه بیمار یم، د هغې خدا معنی چې ظاهر کې بدني بیمار یم، ګوره شکل ټیک نه دی، شکل ټیک نه دی، نوره خبره دروغ نه ده. هغې پې دا ګمان وکړو چې دی به هم ظاهر کې چې ته تبه به وي یا ټوخېږي بل، هغې پې دا ګمان وکړو. یوه شوه. دویم چې بیا دا قوم یې لاړ میلې له، ابراهیم علیه السلام خو په دې سوچ کې و چې دا به کله خدای وباسي، تبرګی یې را په اوږه کړ او د هغوی چې هغه کم حال او عبادت خانه او دا بوتان پکې ولاړو په هغوی راغی. او چې څنګه راغی نو لاول هغه بوتانو ته نیغ نیغ وایي خوراکونه خو یې مخکې پراته وو که نه، ما لکم لا تاکلون، دا ډوډۍ راته مخکې پرته ده، کمبختیانو ولې نه خورئ؟ دا خوراکونه علا قسم قسم میوې دي، سیوان هغه زمانه کې چې کم میوې وې، دا ولې نه خورئ؟ ما لکم لا تنفقون، ظالمانو خبرې را سره ولې نه کوئ؟ څه خو ووایه که نه چې یا ټوخېږو یا م زکام دی یا ماړه یو، نو څه خو خولې نه وباسئ که نه، خبیث بچو غږ نه کوئ. نو بس تبرګې ورسره و پې شروع یې وکړه، ټسه ټوسه، نو چا نه سر ماتوه او چا نه اوږه ماتوه، ټولې دړې وړې کړل، ډکرې ډکرې یې کړل. او چې کوم پکې مشر بوت اوږد هغه تبرګې یې راواغېسته او هغه ته یې په د اوږه کې ویزان کړ. هوښیارتوب د ابراهیم علیه السلام. الله قرآن شریف کې فرمایي ولقد آتینا ابراهیم رشده من قبل وکنا به عالمین، وی دله موږ د ماشوموالي نه پویه ورکړې وه.
مونږ ته پته وه چې دا د پوی مناسب دی، مونږ ته پته وه الله وایي. تبرګي هغه مشر کاکا له په اوږه کې ویزان که چې کوم مشر بوتو دروازه بنده کړه او بار راووت. هغه نمرود او د هغه قوم چې دغه نه رالل دا میلې نه او ورالل چې اوس به زمونږ هغه خوراک خو برکتي شوي او په حال دا ننوتل چې وی کتل خدایان یې ټول ټکوسه ترې پراته دي، دړې وړې پراته دي. اوهو دا څو شو؟ من فعل هذا بآلهتنا، دا زمون خدایانو سره دا لوبه چا کړې ده؟ دا چا کړې دي؟ زمون ټول خدایان یې بېغمه کړې دي. نو هغوی ته خو پته وه سمعنا فتى یذکرهم یقال له ابراهیم، دا یو هلک دی چې زمونږ دا بوتان په بدو یادوي او ابراهیم یې نوم دی دا به هغه کړي ورشهری والی. سیمن جاری شو، ابراهیم علیه السلام یې گرفتار کوری وست او بادشاه م ولاړ دی، وزیران هم ولاړ دی، ټول دی. لاول ته تپوس کوي، ګوره معلومات ته کوي، بې نیټې غزار پې نه کوي، معلومات ته کوي. زمونږ د خدایانو سره دا کار تا کړی دی؟ دومره د خره بچي دي دومره که نه چې خدایان ورته وایې، نو بیا دا عقیده ولې ساتئ؟ ځان نشي بچ کولی، د غزار نه ځان نشي بچ کولی او تا به د بیماری نه بچ کی، ځان نشي خلاصولی او تا به خلاص کی. دا څومره غلطه عقیده ده د دې ظالمانو. قرآن شریف کې رب العالمین فرمایي یو ځای کې یا ایها الناس ضرب لکم مثلا، داسې دی یا ایها الناس ضرب لکم مثلا فاستمعوا له، یو مثال وی درته ذکر کوم غوږ ورته کښېږدئ. نو هغه مثال چې وروستو ذکر کوي نو هغه الله تعالی څه فرمایي ورپسې؟ ان الذین تدعون من دون الله لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وی تاسو چې دا کوم خدایانو ته سجدې کوئ نو یو مچم نشي پیدا کول. او بیا وروستو الله تعالی فرمایي ان یسلبهم الذباب شیئا لا یستنقذ، وی که چرته مچ په د پاسه کېنازي به دې بوتاون له په سر غوړي او شاته چوله به یې سټل د برکت دپاره، دا به یې چول پې. تاسو ځان نشي بچ کولی، تاسو له به څه درکړي؟ نو وی دا زمونږ خدایانو سره دا لوبه تا کړې ده. نو قرآن شریف کې الله فرمایي ابراهیم علیه السلام ورته څه وایي؟ هغه ورته بل فعله کبیرهم هذا فاسألوهم ان کانوا ینطقون. وی کاکا چې ټوپک چا سره ډزغه کوي، زه خو تش تور لاس یم، مشر کاکا ته غاړه کې تبرګی ویزان دی، هغه نه تپوس وکړئ چې دا بچي دی ولې وجلی دی، او دې بچو نه تپوس وکړئ، دوی نه تپوس وکړئ چې دا موږ تاسو تپوس وکړئ دا هم دې مشر کړي دي، تبرګی هغه سره دی، غوسه شوی دی دې بچو ته، نو غوبل یې پې ساس کړی دی. دا یو جواب یې ورکړ. اوس ګوره بل فعله کبیرهم هذا فاسألوهم ان کانوا ینطقون، دا دې مشر کړي دي، تبرګی هغه سره دی. او دې نورو نه تپوس وکړئ دې بچو نه، که نه که خبرې کولی شي تپوس ته وکړئ چې چا وجلی البته ته وایي. اوس دلته کې دا بل فعله کبیرهم هذا دې مشر دا کار کړی دی، ظاهري کې شکل ټیک نه دی، ځکه مشر خو دا وهل نه دی کړی که ظاهري کې شکل نور دروغ نه ده خبره، په حقیقت کې دروغ نه ده. ولې دروغ نه ده؟ ځکه هغوی ته هم پته ده چې مشر غزار نشي کولی، او ابراهیم علیه السلام ته پته ده چې مشر غزار نشي کولی. دا یو الزامي غوندې دلیل قایم که چې دوی پړه کې پړه چې د هغوی د خولې نه دا ټکي وځي چې دی خو غزار نشي کولی. نو ابراهیم امقې وی تا ته پته ده چې دی غزار نشي کولی، نو دی به څنګه خاوي غزار نشي کولی، او نو بیا عبادت سره پاره کوي چې خپل بچي د چا نه نشي خلاصولی، تا به څه خلاص کی؟ دی ورته بق بق ګورې او زه لګیم دا ټکو سترې کوم او ما ته داسې هم نشي ویل چې مه کوه، نو تاله به څه خیر درکړي. لکه د ابراهیم علیه السلام په دې خبره کې مقصد دا و چې دوی راګیر کی، لیکن بیا هم د خولې نه چې کومه خبره وخته څه بل فعله کبیرهم هذا، دې مشر دا کار کړی دی. شکل ظاهر کې برابر درست نه دی، نور په حقیقت کې دروغ خبره نه ده، پیغمبر دروغ نه وایي. درې میله راشه اوسه د دې علاقې نه چې نمرود بیا اور ته وغورځه او د اور نه الله راوویسته. نمرود اډر وکړه زمونږ خدایان یې مات کړي دي، اور ته یې وغورځوې، اور یې بل کوه هغې ته یې ور وغورځاو.
اللہ اور پہ گل گلزار کا یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراہیم یخشخ معتدل سلام معتدل دوبره یخم نه چې دله تکلیف ورکي معتدل وته وي نو چې راووته نو د هجرت ویزه د موږ د وطن نه وځه نو یو ابراهیم علیه السلام دی یو بیبي د ساره رضی الله تعالی عنها ترې لورم وه یو یې ورواره د حضرت لوط علیه السلام نو په یو علاقه په مصر په علاقه تېرېږي نو او د عراق و دوی د بابل ښار عراق نه راووتل په مصر تېرېږي شام ته ځي د الله په حکم نو د مصر چې کوم بادشاه و هغه ارامي و ارامي دا معنا چې پلیت و پلیت ګندا نو هغه به د خپل پولیس والا په لارو کوڅو کې خواره کړي و چې کومه خشته ښځه نو هغه رانیسي او ماله راولی نو چې د چا که رور وسره رور نو دا خور ته راولی ورور ته وی زه په مخه دی ښه او که خاون وسره نو اوله وجنه بیا رور مو وجنه ضرور به وای چې زه خو د ما دا خور ده نو چاله به مې په نکاح ورکوله ځکه بادشاه بوتله نو خپه خبره خو ښه نه ده خو زه او د خاون نه چې ښځه اخلي نو هغه خو طبعي ده که نو که یو سړی وایي چې دا مې ښځه ده نو خاون وله وجنه او که یو سړی دا وایي چې دا مې خور ده نو وجنه ما ښځه ترې راولې او ده ته وایي زه په مخه دی ښه ابراهیم علیه السلام ته چاله وایي چې په لوی غم وړی دی داسې علاقه باندې ورلې چې اوس به څه کوې نو دا خپله بیبي یې کېنوله په دې خبره ځان پوه کې بیبي ته وایي وی تا ته پته ده چې نن په دې علاقه کې زما ستانه بغیر بل مسلمانان نشته یو ته مسلمان او زه مسلمان یم ته مې ښځه یې زه دې خاوند یم دواړه یو بل سره مسلمانان نو ته زما د اسلام خور یې ګورې ګوره مخکې نه یې پوه کړه هر ښځه خاوند د اسلام انما المسلمون اخوة قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي مسلمانان ټول خپل منځ کې سره رونه دي او د مسلمان ښځه او مسلمان سړی دا سره رور خور دی رور خور نو ورته مخکې وایي چې زما بخاري شریف کې حدیث دی چې زما ستانه په دې علاقه کې بل څوک مسلمانان نشته نو ما تا سره د اسلام او د ایمان رور خور یو نو زه به دې پولیس والاو ته وایم چې دا مې خور ده ته مې دروغجن نه کې ګورې که تا نه هم تپوس وکړي نو وایي دا مې رور دی هلکه دا خبره په حقیقت کې پوه کړه نو دا خبره ټیک ده او که ټیک نه ده وایه ٹھیک ده که دروغ خو نه ده لیکن شکل ټیک نه دی شکل هغې دې تپوس وکړه دا سړی دې څه دی دا مې رور دی نو خبره ټیک وه د هغې مقصد ده او د هغه توریه والا قسمونه دي مقصد یې ده چې دا مې دیني رور دی او پولیس والاو پې دا ګمان وکړه چې دی خپل حقیقي رور دی نو خبره دروغجنه نه ده حقیقت کې ټیک ده خو ظاهر کې ټیک نه ده دا درې خبرې شوې څو خبرې شوې زه بیمار یم مشر کاکا دا وال کړی دي او دا مې خور ده او دا مې رور دی دا قسمه خبرې کول اوس تاسو په دې خبره ورسېدی چې دا په حقیقت کې دا خبرې دروغ وي نه حقیقت کې دروغ وي ما پوه کړی تاسو خو ظاهر کې دا درې والا خبرې شکلونه چې دي دا ټیک نه دي دا دروغو سره شکلونه دروغو سره مشابه دي حقیقت کې دروغ نه دي ګورې مخکې درته وایم پیغمبر خدای دروغو نه محفوظ ساتي پیغمبر